بسم الله الرحمن الرحیم وألق ما فی یمینک او اغرزوا هاغه سیس چې ستا په خلاص کې دی اے موسی علیہ السلام تلقف ما صنعوا چې نوړی کې هغه شی چې دی جوړ کړی دی انما صنعوا کید ساحر بېشکه هغه سیز چې جوړ کړی دی دی جادوګرانو ولا یفلح الساحر حیث اتی هیچ چرم نه کامیابیږي جادوګر کمزې کې چې مراشي فألقي السحرة سجدا پس اغرزولی شو ټول جادوګران فسجده کې قالوا او وی ویل آمنا برب هارون وموسى منګه ایمان راوړی دی پر رب د هارون علیه السلام او د موسی علیه السلام قال ویل وته فرعون امنتم له قبل ان اذن لكم تاسو ایمان راوړو مخکې د دینه چې ما سره مشوره کړې وي انه لکبیرکم الذی دا خو جوړ ستاسو مشر دی علمکم السحر چې تاسو تینا جادوی زده کړی دی فلو قطعن ایدیکم پس زه به کټ کما ایدیکم لاسونه ستاسو و ارجلکم او خپې ستاسو من خلاف مخالفی ولأصلبنکم بیا به زه تاسو په سولی کما فی جذوع النخل په تنو د قجورو کې ولتعلمن او تاسو ته ښه پته را اینا چې کم یو په موږ دواړو کې اشد عذابا سخت په سزا کې و ابقا او په فیصله کې لن قالوا اویل جادوگرانو لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات لن نؤثرك منگ ترجیح نورکو منگ اهمیت نورکو على ما پها غباند چراغلی دی منگتا من البينات دخکار ثبوتونو نستا خبر لرا والذی فطرنا آغازات چی منگ یہ پیدا کریو فاقض ما انت قاز پس ته چې سکے اغوکا ستا لاس ازاد انما تقضی هذه الحیات الدنیا ستا فیصله خو دنیایی فیصله دا انا آمنا بربنا بشک منگا ایمان روڑے دے پخپل رب باندے لیغفر لنا چھ منگ تبخنو کی خطایانا زمنگ دا گناہنو وما اکرہتنا علیہ من السحر او آغا چھ تا پا منگا زبردستے باندے جادو کڑے دے والله خیر و ابقا بشکا اللہ پاک دیر غرد پا لحاظ دا انجام سرا انه من یأت ربه مجرما بشکا هاغا سوک چراغی اللہ تا گناہگار فإن له جهنم دا غد پار دوزخ دے لا يموت فيها ولا يحيا چی دیر سخت سزاگانی دی ومن یأتیه مؤمنا او آغا سوک چی اللہ تا حاضر شپا حالت دا ایمان کی قد عمل الصالحات ہو عملی ہم نکڑی فأولئک لهم درجات العلا دا غد پار دیر عزت والا مرتبی دی جنات عدن چاغ جنت ندی دا ہمیشہ سیدو تجری من تحتها الانہار خالدین فیها شدیب پک ہمیشہ اسی وذالک جزاء من تزکا او دا بدلیری دا غچا چیزانی پاک اسات دا شرکنا اللہ پاکوی پیغمبر علیہ السلام آغا خبرہ چی موسیٰ علیہ السلام تا اللہ پاک پا ابتدا کی کڑوا چی ما تلک بیمینی کا یا موسیٰ ستا پا دی خلاص کی سدی اے موسیٰ علیہ السلام دا ٹریننگو خاص کر تفسیر کبیر میں امام رازی لکھتے ہیں کہ جو رب نے کہا تھا کہ ما تلک بیمینی کا یا موسیٰ اے موسیٰ تمہارے دائیں ہاتھ میں کیا ہے تو او الفاظ اور اے الفاظ بالکل ایک جیسے ہیں ادھر بھی اللہ نے اس سے کہا تھا کہ تمہارے اس دائیں ہاتھ میں کیا ہے اس سے مقصد یہ تھا کہ موسیٰ علیہ السلام کو یہ اعتماد دینا تھا کہ آئندہ زندگی میں اور آئندہ تمہارے جو تبلیغ اور دعوت ہے اس میں یہ جو تمہاری داہنے ہاتھ میں چیز ہے یہی تمہارے کام آئے گی سارا کمال اسی میں ہے کیونکہ جن لوگوں سے آپ کا سامنا ہے ان لوگوں کا جو عقیدہ ہے وہ انہی چیز سے ٹھیک ہوگا یعنی یہ لاٹھی ہے
اور پھر اس لاٹھی کے جو خصوصیات ہے وہ اس کی عقل کو بھی ٹھیک کرے گی. تو اس لیے ایک جیسے الفاظ ہیں. یہاں بھی رب اس سے کہتے ہیں وَأَلْقِ مَا فِي يَمِينِكَ، اور پھینکو تم وہ چیز جو تمہارے دائیں ہاتھ میں ہے. اور ادھر بھی رب اسے وہی کہتے ہیں کہ اس چیز کو پھینکو. جب اس نے پھینک دیا تو سام بن گئی. تو تلقف ما صنعوا، ایک کھا جائے گی، یہ ختم کر دے گی اس چیز کو جی اس نے بنایا ہے. دا دی چې کوم چیز جوړ کړی دی جادو، دا به ختم کی. او ما تاسو ته پرون خبره کړې وه چې جادو د جادو مقابله خو کولی شي، خو جادو ختمولی نشي. او دغه هغه حقیقت و چې د جادوګرانو په زړه کې مخکې الله پاک اچولی. او په دې کې یو ډېره ښکلې خبره او مزیداره خبره چې کومه ده نو هغه محمود الوسی سے په خپل تفسیر روح المعانی کې کړې ده. محمود الوسی اپنے تفسیر روح المعانی میں کہتے ہیں کہ جو جادوگر آئے تھے تو اس نے پہلے موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں معلومات کی کہ بھئی اے جو پیغمبری کا دعویٰ رکھتے ہیں ایک کیا کیا کام کرتے ہیں، ایک کون سی خصوصیت ہے ان کے پاس جن سے اس وقت کے خدائی کا دعویٰ کرنے والے فرعون ڈر رہا ہے. کیونکہ اس نے اسے تو یہ نہیں کہا تھا کہ اس کے پاس یہ ہے یہ ہے یہ ہے. تو لوگوں نے اس سے کہا کہ اس کے پاس ایک عصا ہے، اور ان کو جس چیز کی بھی ضرورت ہوتی ہے وہ بن جاتی ہے. بس دا موسیٰ علیہ السلام سے ضرورت ہی بس دا امسان آگا جوڑی گی. موسیٰ علیہ السلام گڑی سرئی لخت تیرے جوڑ شي. موسیٰ علیہ السلام چکل سملی نو مارتی نه جوړ شي، پابا نه پیره ورکوي. چې کله وته د سوري ضرورت شي اونتی نه جوړ شي، چې کله وته د میوې ضرورت شي میوې ونیسي. تو جادوگر یہ سمجھ گئے کہ ایک ایسی چیز جو ایک لکڑی سے زیادہ نظر نہیں آتی، وہ کبھی درخت بن جاتی ہے، کبھی وہ پانی کے کام آتی ہے، کبھی وہ کھانے کی پھل کھانے کی کام آتی ہے، کبھی وہ سایہ دینے کی کام آتی ہے. تو جو سارے کمال ہے اسی میں ہے. تو اس لیے انہوں نے یہ منصوبہ بنایا کہ کسی طریقے سے اسے موسیٰ علیہ السلام سے چرا لیا جائے. سیدھا تینا منگا پٹکو بس کی سب ختم شی. تو وہی جب وہ ان کے پاس آتے تھے، وہی لکڑی ہوتی تھی، جب وہ ان کے پاس آتے تھے وہ سام بن جاتی تھی، وہ ڈر کے مارے پیچھے ہٹ جاتے تھے. یہاں پر رب نے ان سے وہی کہا کہ انما صنعوا کید ساحر، بے شکا جوڑ کڑے دے یو مکر دے جادوگرو، انہوں نے ایک تدبیر بنائی ہوئی ہے. ولا یفلح الساحر حیث اتا، اور جادوگر چھ کم سے کم زندہ کامیابی گی، وہ کبھی کامیاب نہیں ہوں گے. کیونکہ ان کی وہ جو چیز کرتے ہیں وہ صرف دھوکہ ہے. یہ جادو صرف دھوکہ ہے، جادو ڈرنے والی چیز نہیں ہے. فَأُلْقِيَ السَّحَرَةُ سُجَّدًا، پس غرزولی شو ٹول جادوگر پسجدہ کی. قالوا اویل آواز اکاگی آمنا برب ہارون و موسیٰ، منگا ایمان روڑ دے پر رب دا ہارون و موسیٰ علیہ السلام. جب اس نے دیکھا کہ بھئی یہ ہماری 3000 لکڑیاں اور 3000 جو رسیاں ہیں ایک آ گئی، اور جب موسیٰ علیہ السلام نے اس پر ہاتھ ڈالا، کیونکہ رب نے ان سے پہلے کہا تھا کہ تم اس پہ ہاتھ ڈالو یہ پھر وہی چیز بن جائے گی. موسیٰ علیہ السلام ادھر تو ڈرے تھے لیکن ادھر وہ نہیں ڈرے کیونکہ انہیں تجربہ ہو چکا تھا. تو جب اس نے ہاتھ ڈالا وہ پھر وہی عصا تھی. وہ 3000 لکڑیاں اور رسیاں اس میں کہیں بھی نظر نہیں آ رہی تھی. اور پتہ انہیں لگے دا چرا اغدری ذرا رسے و غدری ذرا لخت سشوی بس اکا امساوا. نو اگی پزړه کې دا مکمل خیال راغی، بلکہ یقین وشو چې دا جادو نه دی، دا په حقیقت کې معجزه ده. نو په دې وجه باندې ما تاسو ته پرون ویلو چې دا د هغې دغه ادب وجه وه چې هغې موسی علیه السلام ته ادبا دا ویلي چې ته مخکې پیش کړې معجزه که موږ مخکې پیش کړو. نو الله پاک د هغه ادب په وجه باندې هغې دې حالت ته راورسول چې د هدایت نصیب شو. هغې په سجده باندې وغورځېده. چې په سجده باندې وغورځېده نو دکه ځای کې فرعون چې کوم دی نو هغه لغون ته کې سر اوچت کو، ځکه چې هغې څه ووایي، هغې وی قالو آمنا،
منګه ایمان راوړی دی. نو هغه وی ټیک ده چې دوی خو سیده وکړه، خو دا سیده ما ته وکړه. دوی وی منګه ایمان راوړی دی، په ما باندې ایمان راوړی دی. فرعون یہ سمجھے کہ اس نے مجھے اب بھی تسلیم کیا ہے، سجدہ اس نے مجھے لگایا ہے، کیونکہ وہ کہتے ہیں ہم نے ایمان لایا ہے اپنے رب پر. اور وہاں تو موسیٰ علیہ السلام بھی کہتے ہیں کہ نربی فینا ولیدن، جب میں چھوٹا تھا تو اس نے میری پرورش کی. رب وہ کہتے ہیں پرورش کرنے والے کو. تو فرعون کو تھوڑا تھوڑا یقین آ گیا کہ ابھی اس نے مجھے جھٹلایا نہیں ہے، تو اس لیے انہوں نے کہا کہ نہیں، ہارون و موسیٰ، ان رب پر ہم ایمان لے آئے ہیں جو ہارون اور موسیٰ کا ہے. اب یہاں موسیٰ و ہارون ہونا چاہیے تھا. ایک خوبصورت پوائنٹ ہے جو ادریس کاندیلوی سے معارف القرآن میں بیان کرتے ہیں کہ یہ ہونا چاہیے تھا کہ موسیٰ و ہارون، کیونکہ موسیٰ علیہ السلام نبی اور رسول دونوں تھے، لیکن انہوں نے ہارون علیہ السلام کا نام لیا. تو اس کی وجہ یہ تھی، دو وجوہات تھی اس کی. یہ وہ وجہ خدا ہوا ہارون علیہ السلام مشہور، وہ چونکہ بڑے بھائی تھے اس لیے اس کا نام پہلے لیا. اور دوسرا جو عقل اور ذہن ان پر کام کرتا ہے وہ یہ تھا کہ موسیٰ علیہ السلام نے کہا تھا کہ جب اس نے فرعون نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا تھا کہ نربی فینا، ماں ستا پرورش کرو، میں نے آپ کی پرورش کی تھی، یعنی اس نے وہاں رب کا نام استعمال کیا. تو اگر یہ موسیٰ و ہارون ہوتا تو وہ کہتے کہ یہ رب تو فرعون ہے، کیونکہ رب کہتے ہیں پرورش کرنے والی کی، اور پرورش کرنے والا تو فرعون تھا. اس لیے انہوں نے اس کی تصحیح کی نہیں. ہارون و موسیٰ، جو ہارون اور موسیٰ علیہ السلام دونوں کا رب ہے. قال فرعون وی آمنتم له قبل ان آذن لکم، تاسو ایمان روڑو مخی زما د اجازتنا. انه لکبیرکم الذی علمکم السحر، دا خو ستاسو هغه مشر دی چې تاسو دې نه جادو زده کړی دا. دلته کې یو ډېر ښکلی او مزیداره نکته هغه امام رازي صاحب تفسیر کبیر کې وایي، هغې دا نکتې ډېرې مزیدارې بیاني. هغه وایي د فرعون نه یو دوه خطا شو دغه ځای کې، چې هغې وایي نه په تا باندې کوم ځای ایمان راوړو، موږ خو په ہارون علیہ السلام اور موسیٰ علیہ السلام پر رب بانی ایمان روڑے. آپ تو ایک عام انسان نہیں، آپ تو جانور ہے، آپ نے تو اپنے رب کو جھٹلایا ہوا ہے. آپ کیسے رب ہو سکتے ہیں؟ اگر آپ میں رب ہونے کی خصوصیت موجود ہوتی تو آپ ہمیں نہ لاتے کہ آپ مقابلہ کریں، آپ خود مقابلہ کرتے. اور پھر ایک موسیٰ اور ایک ہارون جو دو تھے ان کے لیے اتنی جمع غفیر جمع نہ کرتے، تو آپ تو رب ہو ہی نہیں سکتے. تو وہی جب فرعون نے یہ دیکھا تو وہ سمجھے کہ اب سارے لوگ میرے خلاف ہو جائیں گے. اور ایک قول اس میں یہ بھی ہے کہ اے عصا جب سب وہ رسیاں اور لکڑیاں کھا گئی تو وہ فرعون کی جانب مڑی، تو فرعون دوڑنے لگا. وی چې ارسے اخوڑ گا نا نو یا غمار بیا فرعون طرف تا مخ کړه، اور بس فرعون منډ کړي. تو اس میں بہت سے اسرائیلی روایت اور بھی ہیں، لیکن جو مین پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ یہ اپنے جو ان کا تخت شاہی تھا وہاں تک دوڑے. تو شیطان پھر اس کے سامنے آ گیا کہ ایسا نہ ہو کہ اس آدمی پر بھی اثر ہو جائے اور یہ یہاں کہیں کہ رب میں نہیں، رب یہی ہے جو یہ جادوگر کہہ رہے ہیں. تو اس نے اسے کہا کہ بھئی کیوں آپ کیوں اتنے خوفزدہ ہیں، کیوں ڈر رہے ہیں، ذرا اپنے ذہن اپنے عقل سے کام لے. لوگوں تک خدا عقل نہ کار والا دی تو وایا چې بایی کچری دی واقعی بیللی نو پکار داو چې ما راوستي دي زما کسان دي. دا ورته شیطان دا پوینټ هو. نو ما سره خو به صلاح وکړی و کنه په یو ځای به ایمان راوړو. نو دی خو صلاح ونه کړه، مقصد دا دی د دې نه مخکې نه منصوبه وه. موسی علیہ السلام یې مشر دی، دی مرګري دی، ما ته یو ډرامه جوړه کړې ده، اوس به م پته ولګي. دا ورته شیطان په ذهن کې واچول کہ تمہاری بچنے کی اب ایک ہی صورت ہو سکتی ہے، اور وہ یہ کہ بھئی تم کہہ دو ان لوگوں سے کہ آدمی میرے تھے، میں نے اس کو مقابلے کے لیے اتارا تھا، اور اس نے مجھ سے رائے معلوم کیے بغیر، مجھے بتائے بغیر کہ بھئی اے حق ہے، اس نے پہلے سے وہ ایمان لے آئے اور میرے ساتھ مشورہ تک نہیں کیا. اس کا مقصد یہ ہے کہ یہ سب ان کے شاگرد ہیں اور یہ موسیٰ علیہ السلام ان کے استاد ہیں، اور یہ اس کا بنایا ہوا ایک ڈرامہ تھا، ایک منصوبہ تھا. تو اس سے لوگوں کے
ذہن اور دماغ میں جلدی شیطانی بات بیٹھ جاتی ہے. زمونږ د ټولو نه لویه مسله هم دا ده چې اصل کې د مونږه خپل ذهن ته د پریشانۍ خبرې ډېرې راولو او چې هغې ته هغه نفي سوچ وایي. نفي سوچ زمونږ ډېري او مثبت سوچ زمونږ کمی. مونږ د یو کس په باره کې دا سوچ کوو چې بایي د ترقي وکړه نو مونږ دا نه وایو چې د ترقۍ راز څه دي. مونږ وایو دا ترقي یې ولې وکړه، دی ولې مخکې لاړو. بایي مونږ چې کوم دی نو ګټو مونږه، لګو مونږه، خوراک مونږه ښه کوو او دا جسمونه باډۍ دا د مولیانو او د تبلیغیانو ښه دي چې وګورئ نو نه استاد چې کوم دی نو په خپل ځای باندې ځایږي او نه تبلیغیان ځایږي. تبلیغی حضرات بھی ہٹے کٹے ہوتے ہیں اور اس طرح مولوی بھی ہوتے ہیں. تو عوام یہ سمجھتے ہیں کہ بھئی یہ کیوں ایسے ہو رہے ہیں، اسے تو ہم کہلاتے ہیں، ان کے لیے محنت کرتے ہیں، ان کے لیے سب کچھ. تو ہم اسے کہتے ہیں بھئی آپ کی جو سوچ ہے وہ نفی ہے، وہ مثبت نہیں ہے، وہ مثبت ہونی چاہیے. بس آخر میں جب کچھ بھی نہیں بنتا تو کہتے ہیں بھئی اے بس ایک حلوہ کھاتے ہیں اور ایک حلوے سے اتنے موٹے اور اتنے صحت مند ہو جاتے ہیں. تو بھئی آپ پر کس نے پابندی لگائی ہے؟ اب بھی کیا کریں، اس کا تو اے ہونا چاہیے تھا کہ بھئی چا پتا سو پابندی لګولې ده که د الوا کې دومره طاقت دي چې مولان یې خوري او مولیانو نه دومره چې کوم دی نو اتیان جوړېږي، تاسو یې هم خورئ. نه موږ وایو دا ولې داسې کېږي، موږ دا نه وایو چې موږ یې مخورو. نو په هغې باندې زموږ هغه سوچ هغه نفي شي. نو هغه نفي سوچ چې کوم دی هغه موږ خوري، ځکه چې حسد کې بدل شي. او د حسد مثال هغه د اور دی، لکه څنګه چې لرګي خوري نو دقه شانته چې کوم دی نو هغه انسان هم خوري. نو د هغه سوچ د لاسه لکه چې زمونږ چاله قرض مثلا ورکړی دی او قرضداري منکر شو، موږ وایو اوس بس چل کېږي، بس غرق شومه، دا شومه، پلانکې شومه، ډنګرې شومه. دا سوچ زه نه کوم چې بھائی کېدی شي دې سړي سره دا قرض وشي دې ماله واپس راکړي. مثال یې داسې دی چې زمونږ یو کس سره نالیږي او هغه ناڅاپه چې کوم دی نو موږ ته ووایي بس یاره بس دا زمام غلطي وه ستا هم غلطي وه. نو څنګه په هغه وخت کې ذهن کولو شي او پریشاني دې نه ختم شي. یا یو سړي ښځې سره جګړه کړي او دی ویره اوس ماښام ځمه نو څه چل بهي دا شپه به څنګه تېرېږي. او هغه ورته وایي چې دی کور ته لړ شي، دی د دلته نه بالکل په چونګ اوبو کې ډوبي. او چې کور ته لړ شي هغه ورته وایي نه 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 زما ستا نه بغیر څوک دی، خدای ورته یې نو بس د ده ذهن داسې را بیدار شي او داسې دمه شي چې لکه اډو څه شوي نه ولې هغه سوچ مثبت شي. یو خبر راته رایاده شو، زمونږ یو مولي صاحب نو هغه به وي دا ښځه نه ده، دا اصل کې دا ښه ده ځه. وی دا په اصل کې دا ښځه نه ده، دا ښه ده ځه. د دې نه مقصد دا دی چې ته ورته خبره وکړې دا به وایي چې ښه ده بس ځه، چې ته څه وایې دا صحیح ده. ته ورته وایې روټۍ روټ دا وایي ښه ده ځه. ته ورته وایې یاره لږ ځان جوړ را جوړ کړه دا وایي بس ښه ده ځه. یاره دې خوا مه ځه ښه ده ځه. نو دا په دې کې تحفیف وشو نو د ښه ده ځه نه ښځه جوړه شوه. اوس ته ورته وایې دې خوا مه ځه، هغه ته وایي نه ځم بې. نو چې وایي ځم بې نو ښځه شوه، بیا خو ښځه نه شوه. یو مولي صاحب له چې کوم دی نو یو سړی راغی نو هغه ورته وایي چې یاره جي ما ته سوال وکړه، زما دپاره سوال وکړه، ما ته زما موافق جوړه نه میلاویږي چې الله راله یو ښکلی غونته ښځه راکړي. وي هغه ورته وایي چې هېڅ چارې هم درته نه کوم. هغه ورته وایي چې ولې؟ ورته وایي چې بس نه کوم درته نو. وي هغه ورته وایي چې نه جي په دې کې ستاسو ځي څه، ستاسو پکې څه نقصان کېږي، زما پکې بلا نقصان کېږي. پیغمبر علیہ السلام فرماتے ہیں کہ آپ اپنے بھائی کے لیے جو مانگے فرشتے اس کے جواب میں آپ کے لیے مانگتے ہیں. تو آپ کہیں بھئی اللہ آپ پر مہربانی کرے اور آپ کو نیا سوٹ دے دے، تو فرشتے کہتے ہیں یا رب انہیں بھی دے. آپ کہتے ہیں بھئی اللہ آپ کو گاڑی دے، فرشتے کہتے ہیں انہیں بھی دے. آپ کہیں بھئی اللہ انہیں بنگلہ دے، فرشتے کہتے ہیں انہیں بھی دے. ناغه ورته وی کچرې زما چې خدای پاکه دله ښځه ورکړي نو ستا له به یا درکوي یا نه، یا ماله به یې راکړي نو ما به په غم واړی. او تاسو د پښتنو له خو یې ځکه نه درکوي چې تاسو الحمدلله نه وایئ نو بس هغه یو سره زړی شي د ملای ګاډي ته جوړ کړي بل هم نصیب نشي. که تاسو الحمدلله وي نو په تاسو باندې هم الله رحم کو. نو دلته کې ورته د هغه نیګیټیو ذهن دی چې هغه ورته وایي شیطان ورته وایي چې بای دې ته ووایه چې
دا ستاسو استاز دی. حالانکه موسی علیہ السلام چې دی نه هغه راغلی دی د مدین نه، دغه خو د دې سره انټریکشن نه دی شوی، دې سره مخامخ شوی هم نه دی چې بای دا څوک دي، او هغه ورته وایي دا ستاسو مشر دی. نو څه به وکړمه؟ دمکي وله وکړه. فلو قطعن ایدیکم وارجلکم من خلاف، زه به ستاسو لاس خپې مخالفې کټ کړم، کنډم به هم کړم، ښې لاس او ګس خپه به درنه کټ کړم. ولأصلبنکم فی جذوع النخل، او بیا به هم د کجورو په ونو کې ځوړند کړم. ولتعلمن، او تاسو ته پته ده، اینا اشد عذابا وابقا، چې په موږ دواړو کې، یعنی موسیٰ اور فرعون، ایونا سے اے مقصد ہے کہ آپ کو خوب پتہ ہے کہ موسیٰ اور فرعون میں کس کی سزا زیادہ سخت ہے اور کون اپنی سزا پر فیصلہ سناتا ہے. قالو اگی وتوے لن نؤثرکا، اس اثرم نکی پا منگا باندی، منگا بے پختو کے معنی کو اس اثرم نکی، یعنی لن نؤثرکا، ہم کبھی ترجیح نہیں دیں گے، علی آپ کی بات پر، ما جاءنا من البینات، اس دلائل کو جو ہم نے دیکھے ہیں، تم پر ہمیں کوئی اعتماد ہی نہیں رہا، اب تم جو بھی کچھ کہو، جو بھی کچھ چاہو کرو. والذی فطرنا، منگا آغا ذات پیدا کریو چې هغه ډېر لوی دی. والذی فطرنا، منگا اللہ پیدا کریو چې د چا منگ دا دلائل لیدو هغه پیدا کریو. فاقض ما انت قاض، ستا لاس آزاد، منگا بے پختو کے معنی کو تم جو بھی کچھ کرنا چاہو کرو، جو بھی فیصلہ کرو، آپ چاہو تو ہاتھ کاٹے، ہماری بوٹیاں کر دے، ہماری قیمہ بنا دے، جو کچھ بھی کرے. انما تقضی هذه الحیات الدنیا، دا فیصلہ خو بصرف د دنیای. انا آمنا بربنا لیغفر لنا خطایانا، منگا بخپل رب ایمان روڑے دی چو اوبکی منگ تخپل غلطے. وما اکرہتنا علیہ من السحر، او آغا چتا پا منگا بانے پا زبردستے بانے جادو کڑا. تو یہاں تفاسیر میں اے بات مختلف روایات سے آتی ہے کہ فرعون نے اپنی سزا پر عمل کیا، اپنے فیصلے پر عمل کیا کہ نہیں کیا، انہیں شہید کیا یا نہیں، ان کے ہاتھ پاؤں کاٹے کہ نہیں. تو اس میں جو سب سے خوبصورت نقطہ ہے وہ امام رازی تفسیر کبیر میں فرماتے ہیں، وہ کہتے ہیں بھئی قرآن اور احادیث سے اس کے بارے میں ہمیں کوئی روایت نہیں ملتی کہ اس کے بعد کیا ہوا، لیکن جو مفسرین حضرات ہیں اس کی رائے یہ ہے کہ فرعون اس عصا کی سام بننے سے اتنا ڈرا ہوا تھا کہ اس نے صرف دم کی ہی دی، کیونکہ یہ شیطان کی باتیں تھی جو اس نے بتائی، وہ اس پر عمل نہ کر سکا، کیونکہ انہیں ڈر اور خوف تھا کہ اگر میں اس کے جانب بڑھوں، میں اپنی سزا پر یہاں عمل درآمد کرنا چاہوں، اسے امپلیمنٹ کرنا چاہوں، تو اگر موسیٰ علیہ السلام نے پھر وہ اژدہا چھوڑ دیا تو میں کہاں جاؤں گا، اس لیے وہ عمل نہ کر سکا. او اگی و تراغی پا جواب کیوئی چھ بھائی منگا چی جادو کردی دا، دا فرعون پا وجم کردی دا، دا پا منگ زبردستی کردی دا، دا خو منگ تدانو ویلی چھ پیغمبر دے او موجزے روڑی دا. واللہ خیر و ابقا، اللہ دا ٹولو نا بہتر دے پا لحاظ دا انجام سرا. انہو من یاتی ربہو مجرمن فا ان لہو جہنم، سوک چھ خپل رب تا دا گناہ پا انداز کے راگے او گناہ روڑو گناہگار راگے، بس دوزخی شو. لا یموتو فیہا ولا یحیا، چې دا غي دوره سخت سزاګانې دي چې نه به ژوندی پاتې کېږي او نه به مري. ومن یأتیه مؤمنا، او چا چې ایمان راوړو، قد عمل الصالحات، خو ایمان سره نیک عمل مگو، صرف ایمان بھی کافی نہیں اور صرف نیک عمل بھی کافی نہیں، یہ دونوں لازم ملزوم ہے کہ وہ ایمان بھی لے آئے اور عمل صالح بھی کیا. تو ان کے بعد فاولئک لہم درجات العلا، ان کے لیے اونچے اونچے مراتب ہیں، یعنی بہت عزت والی جگہ ہیں. جنات عدن، چاگہ جنت دے دا ہمیشہ اسے دو، تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا، چا دیر سر سبز و شاداب دے، دا انسان دا عقل نا، دا انسان دا فکر نا دیر زیاد سیوا دے. وذالک جزاء من تزکا، او اللہ فاکوی دا بدلہ دا ماسرہ دا ہاگا چا چیزانے پاک اساتو، دا غلط عقائدنا، دا غلط خبرنا، دا شرکنا او دا گناہننا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَأَلْقِ مَا فِي يَمِينِكَ، اغرزوتا ہاگا سجستا پا خلاص کی دیئے موسیٰ علیہ السلام، تلقف ما صنعو، پس نوڑے کڑا آگا جادو چی دی جوڑا کڑے وا. انما صنعو کید ساحر، بے شکا دا
دا منصوبه دا د جادوګر وه ولا یفلح الساحر حیث اتی او جادوګر نه کامیابیږي کلم چې راشي میدان ته فالقی السحرة سجدا پس وغورځول شو ټول جادوګران په سجده کې قالو وی آمنا برب هارون و موسی منګه ایمان راوړ دی پر رب د هارون علیه السلام او د موسی علیه السلام باندې قال اویل وت فرعون آمنتم له قبل ان آذن لكم ای تاسو ایمان راوړو زما د اجازت نه بغیر انه لکبیرکم الذی علمکم السحر دا تاسو هغه مشر دی تاسو استاد دی چې جادو مو ته زده کړی دی ولو قطعن ایدیکم زه به کټ کم لاسونه ستاسو و ارجلکم خپې ستاسو من خلاف مخالفي ولأصلبنکم فی جذوع النحل زه به تاسو په سولې کما په هغه تنو د کجورو کې ولتعلمن تاسو ته خبر اینا چې کم یو په منګه دواړو کې اشد عذابا سخت په سزا کې و ابقا په انجام کې قالو اویل وت جادوګرو لن اسرک په منګه اثر نه کی علی خبر استما جاءنا پس داغه نشراغ منګ من البینات کار ثبوتنا والذی فطرنا د هغه ذات د طرف نه چې منګه پیدا کړیو فقز ما انت قاز ته چې سکه اوکا انما تغزی هذه الحیات الدنیا دا خبر دنیا فیصله ان آمنا بربنا منګه خو ایمان وروړ دی په خپل رب باندې لیغفر لنا خطايانا چوبه منګ ته زمنګ غلطه وما اکرهتنا علیه من السحر او هغه چې تا په په زور جادو کړی دا والله خیر و ابقا الله ډیر غوره دی په لحاظ د انجام انه من یاتی ربه مجرما څوک چې الله ته د ګناه په حالت کې پیش شو فان له جهنم دا هغه دپاره دوزخ دی لا یموت فیها ولا یحیا چې ډېرې سختې سزاګانې دي ومن یاتیه مؤمنا څوک چې راغی په حالت د ایمان کې قد عمل الصالحات او نیک عمل یې کړي په اولئک لهم الدرجات العلا د هغه دپاره لوی مرتبې دي جنات عدن تجري من تحتها الانهار خالدین فیها چې جنتونه دي چې همیشه به پکې اوسي وذلک جزاء من تزکا او دا د هغه چا بدله ده چې هغه ځان ساتلي او هغه پرهیزګاري